بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو هیوادوالو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په اسیا جام کې تر دې مهاله زموږ لوبډله ډېره ښه روانه ده او تمرینات هم جاري ساتلي. سبا زموږ پاکستان سره لوبه ده، نو خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. انشاءالله سره کوم چې د ټورنمنټ کې مونږ ښې لوبې نندارې ته وړاندې کړي دي، آینده کې هم کوشش کوو له خیر سره چې تر فاینله پورې ځان ورسو. نه پاکستان بلکې غواړو ټول ټیمونو سره ښې مسابقې وکړو. Take a specific moment to base, set up, get your front arm to the target, and everything was going towards the top. Okay. Okay. There, guys. Let's go. Really focused now. Good intensity. Short and sharp. Come on. Go. Okay. Okay.